السلام علیکم ویورز زم رحمان الله او تاسو ګورئ ټیکنیکل رحمان یوټیوب چینل نو په نن ویډیو کې درته ښایم یو بیسټ ویب سایټ چې تاسو کولای شئ دې ویب سایټ نه ارننګ وکړئ پیسې وګټئ څنګه کولای شئ څنګه ویب سایټ دا یعنی سیمپل کار نه دی پکې ډیر اسانه هر کله چې تاسو هم په هر ویډیو کې یعنی ډیر مخکې ما ویډیوګانې جوړې کړې د ارننګ ویب سایټ په اړه د اپلیکیشن چې کومې دي ارننګ ته کېږي دا د سینوي ملګرو چې تاسو راشئ دغه ویډیو زما ګورئ دا تاسو وګورئ اکاونټ پکې جوړ کړئ ريجستر کړئ خپل اکاونټ او نورې پرېږدئ په دې طریقې سره خو هیڅوک هم تاسو ته پیسې نه درکوي نه اپلیکیشن درکوي او نه کوم ویب سایټ درکوي تاسو به پکې کار کوئ یعنی زه بار بار دا خبره کوم چې هر یو ویب سایټ وي هر یو اپلیکیشن وي په هغه کې تاسو هر یو اپلیکیشن نه هر یو ویب سایټ وي چې د ارننګ لپاره ښه وي نو زه هر وخت کوشش کوم چې ښه ویب سایټ درته راوړم او یا ښه اپلیکیشن وي نو هر ورځ هر یو ته تاسو په ورځ کې شل دقیقې یعنی شل منټه یا لس منټه وخت ورکوئ هر ورځ نو یو ورځ بس تاسو د ویډرا اغه لیمټ پوره کیږي او تاسو بیا کولای شئ دا پیسې تینا وډرا کړئ نو نن په ویډیو کې تاسو یو ویب سایټ خایم د ویب سایټ نن تاسو کولای شئ پیسې وګټئ په کومه طریقې سره کار نه ډیر اسانه دي آفر پوره کړئ او همدغه سي آفر دي پکې سروي دي پکې تاسو نه پښتنه کیږي سیمپل کار ده هر ورځ لږ لږ وخت ورکوئ دا پکې پوره کوئ تاسو ته پیسې اضافه کیږي تاسو په اکاونټ کې ورځ تاسو کولای شئ چې وډرا کړئ پیسې تاسو څه ته وډرا کولای شئ او څنګه وډرا کولای شئ څومره پیسې دینه وډرا کولای شئ بالکل ریئل ویب سایټ دا نو نه غواړم چې ویډیو موږ د شي راځي ورزو د سکرین خواته تاسو سره کمپیوټر په سکرین کې خلاصو مبدې طریقې سره تاسو د کی اکاونټ جوړ کړئ او ارننګ ته وکړئ د وډرا او طریقہ د اکاونټ جوړول او د پیسو د ګټلو د هر څه درته خایمه نو راځي ورزو د کمپیوټر سکرین ته او ویډیو ګورو تاسو ګورئ ملګرو دغه ویب سایټ دا اول درته پدې کې د ارننګز ویس خایم یعنی تاسو د پیسو د ګټلو لارې خایم د ویب سایټ نه تاسو څنګه پیسې ګټل شي دا ګورئ ما سره تقریبا 10 سنت دي پدې کې ډیر مخکې ما اکاونټ جوړ کړی و خو نن مې ذهن تراغله چې ریئل ویب سایټ مې په اړه معلومات وکړ بیرته مې مغه اکاونټ خلاص کړل ډیر مخکې یعنی تقریبا جون 15 2022 کې ما اکاونټ جوړ کړی و ما پکې کار نه وکړم مال کې دا فیک ده خو دا یو ریئل ویب سایټ ده چې مې معلومات وکړل نو نن مې ځکه تاسو ته په ویډیو جوړ کړل ځکه چې ریئل ویب سایټ ده تاسو هم کولای شئ دینه پیسې وګټي پیټ سرویس تر ازما دلته وګوري اول درته پدې کې د پیسو د ګټلو طریقې خیم او بیا د اخر کې درته پدې کې د اکاونټ جوړېدلو طریقې هم خیم نو دلته ګوري ملګرو چې کله تاسو دلته پیټ سرویس باندې وکي وکي ان 2 سنت یعنی 2 سنت تاسو در کوي پیسې شي باندې صرف په لس پښتنه تاسو نه کوي څنګه پښتنه دلته ګوري چوز باندې وکي وکي او جواب ورته انتخاب کوي انسر به وکي کی بیا به چوز باندې وکي وکي که هر یو جواب بیا ورته انتخاب کوي بیا به انسر باندې وکي وکي په همدې طریقې سره تاسو لس واري یعنی لس جوابونه د تور کې نو دلته وګورئ ملګرو تاسو په وړاندې کانګریچولیشن یو هاف ارنډ دلته وګورئ 2 سنت یعنی یو هاف ارنډ 2 سنت 2 سنت تاسو وګټل کنټینیو باندې بیا وکي وکي تاسو ته بیا ارننګ شروع شي دا وګورئ کانګریچولیشن یو هاف ارنډ 2 سنت 2 سنت تاسو وګټل یعنی فقط په دو پښتنه تاسو نه لس پښتنه کې تاسو ورته غسه زر زر جوابونه ورکوي دلته وګورئ تاسو ښه بس چوز وکي کوي انسر ورته وکي کوي او انسر باندې اوکی وکي یعنی خپل یو انسر ورته انتخاب کوي تاسو نه پښتنه کوي چې هر یو ورته انتخاب کوي مشکل نه لري ګوري انسر یس یا نو یس انسر دغه سه لس پښتنه تاسو ته هر ورځ دغه سه 2 سنت تاسو نه څو پښتنه کیږي 2 سنت او تاسو صرف په دې پیډ سروي کې تاسو 2 سنت دغه ګټه شي ډیر په اسانۍ سره دلته وګوري ښه پس دغه طریقه ده نو دا ویب سایټ دا په ډیر اسانۍ سره یعنی تاسو سروي دی کیدی سروي کمپلیټ کوي آفر دی ټاسکونه دی دا وګورئ کانګریچولیشن بیا درته وایي چې تاسو 2 سنت وګټل وګټل نو ما سره تقریبا 10 سنت وزما اکاونټ کې دلته وګورئ 10 سنت دي دا ریفرش کوم دلته تاسو وګورئ چې سوشل ښه نو وګورئ دلته لاندې تاسو ته ښکاری ملګرو یو څلوېخ سنت شو ما سره په دغه طریقې سره دا تاسو ته پیسې درکوي ګورئ یو څلوېخ سنت ته ورسېدل نو دغه نه تاسو وډرا کولای شئ خو کې ورسره ګورئ کیش اوټ آپشن هم ده یعنی کیش اوټ دینه د پیسو د وستلو طریقه سرویس تر ازي ګورئ په سرویس کې وګورئ د سرویس کې تاسو ته سروې خي چې کومې کومې سروې اویلیبل وي هغه تاسو کولای شئ نو په سروې کې فل حال دغه سروې اویلیبل دي کې د زیاتو پیسو هم راځي یعنی د 3 ډالر سروې هم راځي د 2 هم راځي د 1 هم راځي او د هر څو تاسو ته راځي خو هغه بل غوغ زیات نسی د کم وخت نسی ځکه کم پیسې ورکې په سر کې وګوري سروې افر افیلیټس د دغه 3 لار نه تاسو ارننګ کولای شئ سرویس خو تاسو ته خود په افرز کې وګوري په افرز کې څومره آپشن دي
دلته ډيري افر دي په هر یو باندې اوکي کوي په هر یو افر کې تاسو ارننګ کولای شئ یعنی هر یو افر کې تاسو ته د پیسو د ګټلو لار شته تاسو ته وایي چې دغه افر پوره که تاسو ګټلی شئ دلته وګورئ مثال دغه یو افر ده په دې کې دلته وایي چې تاسو دغه افر پوره کوئ تاسو ته لیکلي دي چې د دې کوم ریکوایرمنټ وي دا پوره کوي نو تاسو ګورئ 14 سنټ یعنی 14 سنټس به تاسو ته درکوي په دې په کمپلیټ کولو سره صحیح شولو بیا راځم نیکسټ بله سروې خلاصوم بل آفر خلاصوم په دې کې څه شی دي نو دلته ګورئ دا ملګرو په دې آفر کې تاسو ته ښیي چې په دې کې څه شی باید تاسو وکړئ تاسو دومره پیسې ګټلی شئ نو دغه ویبسایټ دی تاسو موبایل کې مې کارولی شئ د موبایل اپلیکیشن هم ډاونلوډ کولی شئ هر څه درته ښیم نو کوشش وکړئ دا ویډیو سټپ بای سټپ موږ سره پوره وګورئ تاسو مکمله توګه باندې پوه شئ نو دغه د ویبسایټ اپلیکیشن ډاونلوډ کول خپل موبایل کې هم کارولی شئ ما اوس ډیسکټاپ سکرین کې خلاص کړی ده تاسو په موبایل کې هم کارولی شئ ښه د موبایل د ډیسکټاپ سکرین د موبایل اپلیکیشن هر څه د دې شته ده نو ټول درته ښیم چې اپلیکیشن یې څنګه ډاونلوډ کولی شئ اکاونټ پکې څنګه جوړولی شئ او اوس مهال درته د پیسو د ګټلو طریقه ښیم دا وګورئ ما بل آفر وکړي که په دې کې آفر راځي دې کې تاسو ته ښیي نو دلته وګورئ ملګرو دې کې دغسې آفر دي پلے اینڈ ریچ لیول 23 ویدن 14 ډیز تاسو ته وایي چې دغه گیم پلے کوي په 14 ورځو کې دغه لیول ته ورسیږي تاسو ته به دومره سینټ درکوي هر یو سره خوا کې لیکل شوي دي دلته وګورئ 2.5 سینټس یعنی $2.5 هم ورکوي چې کله تاسو دغه گیم ډاونلوډ کوي او 100 لیول ته یې ورسوئ هر یو ته یې شرط لیکلی ده د کوم ریکوایرمنټ دي دا وګورئ کمپلیټ لیول 100 یعنی 100 لیول ته چې ورسیږي په دې کې تاسو ته به 2.5 سینټ درکوي 2.5 سینټ څو شو $2.5 شو نو دغه سروې آفرې دي په دې کې دغه طریقې سره تاسو که لږ وخت ورکوئ ورته اپلیکیشن یې ډاونلوډ کوئ دا پوره کوي نو همدغې مې تاسو ارننګ کولی شئ په همدغې مې تاسو ته پیسې درکوي همدغه د پیسو د ګټلو لارې دي په دې ویبسایټ کې فکر تاسو ته چې زه دلته ښیم دا وګورئ ملګرو دا ټولې سروې او آفرې ما تاسو ته وښودلې په هر یو آفر کې په هر یو سروې کې د دې پیسو ګټل دي یعنې تاسو ته پیسې ګټلی شئ دا وګورئ دا نور هغه شول آفر شول په بل آفر کې وګورئ تاسو ته د دې شرطونه چې لیکلي وي هغه پوره کوئ نو بیا یې درکوي درته نو هسې خو پیسې نه درکوي دا زه چې ورته وایم چې په اپلیکیشن یا ویبسایټ کې به تاسو کار کوئ همدغه یې کار ده که نه زه ورته وایم چې هره ورځ 10 یا 20 منټه وخت ورکوئ همدغه ده که نه چې په دغه ویبسایټ کې تاسو هره ورځ 10 یا 20 منټه یا نیمه ګنټه تاسو پکې کار وکړئ نیم ساعت نو تاسو کولی شئ ډېرې پیسې دېنه وګټئ یعنې دومره کم وخت ورکوئ چې څومره زیات وخت ورکوئ هغومره زیاتې پیسې تاسو دېنه ګټلی شئ دا ټولې آفرې او د پیسو د ګټلو لارې دي ما تاسو ته وښودلې ګورئ دې کې 240+ تاسو ته لیکلی ده چې دا دغه پوره کوي تاسو ته دومره سینټه درکوي نو یو ریئل ویبسایټ ده وایسنس په نوم باندې دغه ډېر ښه ارننګ ورکوي تاسو ته د دې چې کوم ریئلټي ده چې کوم زه ورته وایم چې ریئل اپلیکیشن ده هغه هم درته زه ښیم په ټرسټ پایلټ کې یعنی ټرسټ پایلټ یو هغه پلیټفارم ده چې تاسو په کوم یو شي باندې شک وي چې تاسو وایئ چې دا فیک ده که ریئل ده نو ټرسټ پایلټ کې تاسو کتلی شئ چې دا ریئل ده که فیک ده تاسو ته معلومات کیږي نو د دې ویبسایټ هم زه تاسو ته هلته ښیم بیا وګورئ افیلیټس باندې مې وکې وکړه ملګرو افیلیټس مطلب دلته وګورئ ما سره تقریبا بیلنس څومره شو 41 سینټ شو یعنی 40 سینټ ما سره دی ټول په دې اکاؤنٹ کې نو دلته وګورئ ملګرو په دې ځای کې هم تاسو ته لاندې ښیي چې دلته هم تاسو سره دومره پیسې دي کیش آؤٹ آپشن هم شته ده کیش آؤٹ یعنې پیسې څه وخت وډرا کولی شئ هغه هم تاسو ته ښیم راځم افیلیټس ته افیلیټس وګورئ بیکم وایسنس افیلیټ ان سٹارټ ارننګ ټوډے دلته تاسو ته لګیلی دي چې تاسو دغه لینک خپل ملګرو سره شیر کړئ فیسبوک ټویټر ایمیل یا هر څه کې وي چې څوک راشي تاسو لینک نه په دې کې اکاونټ جوړ کړي تاسو ته به دومره ارننګ کیږي ګورئ ورته ملګرو کاپي یور ریفرل لینک تاسو تاسو ریفرل لینک به وي په دې کې دا کاپي کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ چې څوک راشي تاسو لینک نه جوین شي تاسو ته به هغه چې څومره پیسې ګټي د هغه 10% کمیشن به تاسو ته درکوي هر څه دلته لیکلي ساین اپ کمیشن وګورئ نو دغه درېیمه لارې ده د افیلیټس یعنی ملګري ورته را دعوت کول تاسو ته پیسې درکوي اوس زو کیش آؤټ یعنی د دې ویډرا درته ښیم کیش آؤټ وګورئ ملګرو کیش آؤټ باندې زه وکې کوم دلته وګورئ تاسو کم کم شي ته کیش آؤټ کولای شئ یعنی دا پیسې تاسو چې کله پوره شي تاسو سره وی ګټئ تاسو دینه ویډرا چیرته کولای شئ نو دلته امازون ده پاینیر ده پیپل ده اسکریل ده نو ډېرې آپشن دي سټریم ده نو ټول نه مخکې مونږ زرته دا وایم ملګرو چې پیپل یعنی پیپل بیسټ ده زموږ دپاره
پیپل تم کولای شئ، پاینیر تم کولای شئ، دا څومره آپشن چې تاسو ګورئ دی ټول ته کولای شئ. لازم سمپل پیپل انتخابوم ډالر پیپل، نو د لس ډالر نه نیولای شئ. کله تاسو لس ډالر پوره شي نو ګورئ ګیټ ریوارډډ باندې وو کیو کې دل تاسو وایي چې انسفیشنٹ بیلنس، اوس تاسو سره پیسې کمی دي. نو دومره چې کله تاسو سره لس پوره شي تاسو به پیپل ویریفاید اکاونټ وي، تاسو ته به دا پیسې ویډرا کیږي. نو انشاءالله پر راتلونکي وخت کې به تاسو ته د دې ویډرا پروف هم خواهیم چې دې نه زه ویډرا کوم. لاندې وګورئ د دې اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کولی شئ ګوګل پلی سټور نه، اپ سټور نه، یعنی د آیفون دپاره یا د انډروید دپاره. دا وګورئ دواړه شته دي. نو مثال دلته زه هغه باندې وکې کوم په دې ګوګل پلی سټور باندې. دلته چې کله تاسو ګوګل پلی سټور باندې وکې وکې د دې اپلیکیشن تاسو ته خلاصیږي پلی سټور کې. دلته ګورئ دا به تاسو انسټال کړئ په خپل ډیوایس کې، په خپل موبایل کې. د دې دغه ویب سایټ اپلیکیشن وي، تاسو په اپلیکیشن کې کولای شئ چې دلته آفر او سرویس جدید تاسو پوره کړئ په موبایل اپلیکیشن کې. د دې ویب سایټ خپل اپلیکیشن ده. زما ټروست پایلټ کې دی تاسو ته خیما چې دا ریئل دی که فیک ده. ګوګل ته زما دلته لیکم ټروست پایلټ. ټروست پایلټ یو هغه پلیټ فارم ده، ما تاسو ته وویل چې په دې کې تاسو د یو چې تاسو په یو ویب سایټ یا اپلیکیشن باندې شک وي د هغې تاسو معلومولی شئ چې دا ریئل دی که فیک ده. نو دلته راځمه ګورئ ټروست پایلټ ویب سایټ خلاص شو، په دې کې دغه لینک زه پیسټ کوم. نو دغه وای سینس زه ګورم، دلته زه سرچ کوم د وای سینس په اړه باندې. دلته زه اوس ګورم سرچ باندې مو کې وکړله ټروست پایلټ. ګورئ دلته وای سینس ویب سایټ پیدا کړلو. دلته وګورئ وای سینس، نو وای سینس ته سټارونه وګورئ څومره سټارس خلکو ورکړي دي. دلته ګورئ ویزټ ویب سایټ، نو چې کله ویزټ ویب سایټ باندې وکې وکړي تاسو ګورئ دا به همدغه ویب سایټ وي چې کوم زه تاسو ته ښیم او چې کوم مې تاسو ته وښودلو. ګورئ هماغه ویب سایټ خلاص شو چې ما تاسو ته لږ مخکې ویل چې دغه ویب سایټ تاسو دینه داسې پیسې ګټلی شئ. ټروست پایلټ ته راځو او دلته ګورو د دې ریویوز وګورئ ملګرو. ښه 3.9 ریویوز 5 سٹارز وګورئ، یعنی څلور شپېته فیصد خلکو ورته 15 سٹارونه ورکړي. د خلکو دلته کمنټونه وګورئ، تاسو د دې ریویو وګورئ، دا ټول وایي چې دغه ویب سایټ چې دا ریئل ده موږ ته پی آؤټ یعنی پیسې راکوي. سروے پروسیس از ایزی اینڈ دا ویب سائٹ از ایزی ٹو نیویگیٹ اینڈ چیک فار مور سروے، پے آؤٹ از فاسٹ از ویل، یعنی پیسې لیگل هم دینه ډیر زر کیږي. د سیم ورته لیکلی دي. نو دا ټول دي خلکو کمنټونه او ریویوز وګوري، نو دینه معلومی چې دا ویب سائٹ ریئل ده. زه درته وایم چې دا ویب سائٹ بالکل ریئل ده. خو چې تاسو بکی کار وکړئ پیسې ته وګټئ، نو تاسو حتماً ته لیگلی شئ، ته ویډرا کولی شئ. نو دا خو مې درته دی ویب سائٹ ریئل او فیک هغه وښوده. دینه زه لوګ آؤٹ کیږم، یعنی سائن آؤٹ شوم. د ویډیو په ډسکرپشن کې ملګرو ما تاسو ته لینک درکړی وي چې کله تاسو هغه لینک باندې وکې وکړئ تاسو ته به دغه صفحه خلاصه شي. په دې کې د اکاونټ جوړېدل درته خیمه وګورئ. ساین اپ باندې به وکې وکړئ. په ساین اپ باندې وکې وکړئ، دلته به خپل ایمیل اډرس ولیکئ ورته. ښه، د اکاونټ جوړول ډېر اسانه دي. سمپلی د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې لینک ده. اولنی لینک ته ما تاسو ته لیکلی چې جوین وای سینس، هغې باندې به وکې وکړئ. جوائن وائی سینس بلو لنک پہ میرے لکھ لیا لنک اوکے کہ تاسو ته ای میل ولي کہ پاسورډ ولي کہ دا برته ټیک مارک یو جوائن ناو باندې به اوکے وکي. بیا دلته آپشن تاسو راځي فرست نیم. فرست نیم کې تاسو خپل اولنۍ نوم لیکي او لاست نیم کې تاسو دویم نوم لیکي. یعنی مثال تخلص هر سوي رضوان خان مور دوی کې لاندې نیکست سټیپ باندې وکي کوم تاسو ته یوزر نیم. دلته به تاسو یوزر نیم لیکي چې په دې نوم باندې په دې ویب سایټ کې بل څوک نه وي، یعنی رضوان خان 55 ځلې کما او کمپلیټ باندې اوکے کوم. دا وګورئ. ښه، په دغه طریقې سره یو آر آل سیټ، تھینکس فار اپډیټنګ یور ډیټیل. نو دلته ګورئ تاسو وایي چې تاسو آل آر څه برابر شو، تاسو اکاونټ جوړ شو. نو دلته ګورئ وی کیر اباؤټ یور پرایویسی، دا به اګری ټو آل کوي. ټول به آل سلیکټ کوي، اګری اینڈ کنټینیو باندې به اوکے وکړي. نو دلته ګورئ تاسو ویب سایټ، په دې ویب سایټ کې تاسو اکاونټ جوړ شولو. دلته تاسو وایي چې تاسو دې ایمیل ته مونږ یو لینک ولې غږ نه دا ویریفای کوي. نو کوم ایمیل مې چې دلته ولې کړه، هغه ایمیل ته به لاړ شي او هغه به کلیک کوي، هغه تاسو به دغه ویب سایټ اکاونټ ویریفای شي. ستاسو ارننګ وګورئ اول سر کې صفر وي. دلته ګورئ 25 سنت تاسو ته درکوي په دې سروې باندې. $3 سروې هم پکې وا. نو دا زه وکړم کومه دلته تاسو ته یو سروې راوړي. ښه، ګوري ملګرو، دې کې ما سره صفر بیلنس وو. دغه سروې به تاسو کمپلیټ کړئ، ایمیل به ورته انتخاب کړئ، وات از یور ایج، ستاسو عمر څومره ده. نو دغه سی پوښتنه تاسو نه کوي، کنټینیو باندې وکړئ. اوکې، دا ویډیو زره سکیپ کوم. نو سروې زه پوره کوم ملګرو، چې کله مې پوره کړه تاسو ته خیمه 25 سنت او ماته اضافه شوی وي. نو دا دې ما سروې اخري سټیج پوره کړلو. نیکسټ باندې وکړئ. وکړه دلته کتل شي تاسو ته دغه سروې راوخته چې کوم ما تاسو ته اول سر کې ویل چې 22 سنت درکې بیلنس وګوري. 25 سنت شول ما سره یو سروې پوره کولو باندې. ښه، نو د زیاتو پیسو سروې هم تاسو ته راځي او 22 سنت او تاسو ته هر ورځ دغه تقریبا 100 سرویس تاسو ته راځي د 22 سنت. تاسو لس پښتنه ته اسانه ځوابونه ورکړي، تاسو 22 سنت ګټلی شئ. نو دغه ویب سایټ دغه تاسو آفرز ته ځي. په آفر کې چې کوم آفر وي کمپلیټ کوئ،
خو دا خپل ایمیل به حتمان ویریفای کی ما اوس نه دا ویریفای کړی پاسر کې ګوري ویډیو در سره لایک کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ ترڅو هغه هم دې ویب سټ نه ګټه واخلي که چیرته په چینل کې نوی ضرور در سره سبسکرایب کړئ ترڅو هغه بیل آیکن به حل بنې اوکی وکړي خو وخت